السلام علیکم وعلیکم السلام تربور پا خیر جوڑ تازہ پا مزہ بس تا خود ایک لاکھ کوپ کے سرور کڑے مشتام لوگوں کو رکھنا ہے کینہ کینہ تربور سنگی چالے یار خیئی دی خیر سری شکر لخم دے وای کنتا سنگ پی خراو کا بس خو تاس تا خاپت چی کالیج کیو ما او دے سٹڈی نا اوزگاری رمنا خو دا جی میرا پسی کال کڑے ہوئے چی اتر دی زیو عدد دی مایرا شاغی سره چکرو لګو بس وسیله لک سات مخ کرا لمن موار ک چتا سر دیر شم تا سو خو دی خیر سره دلته کی په نغو باندې خیر سره صفائی باندې را کی سی دا دا س پروگرام دی تربور دلالا جی وعده ده ما وچ دا وسلا ول لک صفا کو لګی ول تیر کو چ بیګاته و ډزو تا سلور خو نه چې ته ته تیرې دی تو خالق شپې لی صفا کوي کنا د دې جب چ کم دی تیرې ها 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 او یره تاسو خی په الله والسلام اسلام ساتلی دا هم خپل هم زړه کیږي تیرې او پینځه سوه کال دوس پکې وام هم سر غوښته دی نه یاره پلار سره مې دنیا جهان دولت دی او هغه دیدی سیزونو سره بالکل جوړه نشته نو ما چې بیګا ته ته زو يم چې مشتا یو دانا والی چې په واده کې بیا لا ګوډا سو کنه چې په یو ځای وټا سو کوشش کنه نو ولنا او وا ولا لا بالکل خدا را ته وی چې هغه واده زلمه چې ته دی هغه خون پته نه لاګي کنه یاره و خو ا د لالا رالو لالا راشه راز تربور راز امستا انتظار راز السلام علیکم ترزیه په خیر په خیر سلام راله کینی تاسو کینی څنګه راله بس سټډی نه نه پاره شم او تا د خپت اجازه کالج کې وما نو دادی میرا ته یو یې راځه شانې واده پروګرام لمه واره کا تاسو کړی دې شم باندې نه ته خوشی دا وکو او بس تاسو دا غدې رالې څنګه چاله ښکار نه غېبي یاره بس څه بوش کړو ترزیه پریشانې ډېرې تکلیفونه دي یوازې سره ما یوازې ویل دې تاسو سره دا او تا ته پته نشته دا خو دې بخیلی دي کنه ځال لا دې خیر کی خو نور څه مصرفیه ترزیه تاسو غپ لګوي اورې زه دې نظم تکلیفونه ډېرې پریشانې ډېرې دي زما اچھا کارونا سر تر اور اسم او با دئی سرے کینا لگا گپو لگا لگا خیل کو وئی گورا خا یو بل خوگ را خوگ نگر لیز بیتا کینا خا بیغا مشا لالا بیغا مشا آواز خوگ را خوگ نگر کار را تا ونو گوری گوری چای آتا تربولی چای آتا بسکٹ مسکٹو زد اترا دا منو دا سکار دے تا اسو دے خیر سرے وصلی دا صفائیو کئی او زب دینا دا سرو رو لاش ہم امام یو سو مرگری دے اسرے ملاقات کول دی انشاءاللہ دے وعدہ پر اس بانے بک خیری دیا تربور یو کپ چے خورا سرا اس کا کنا جانو چاہے وسیلہ ماں کو روس کے زچرا تا موتا اس تخاپت الحمدللہ اللہ پاک دیر سرا کڑی دی نو کران چا کران چای دیر نو دا چای بچی کم دے زکور کے اس کا متا سنا اس تو صحیح دیر خدا دیر خدا دیر خدا دیر خدا مخلی لڑم اللہ پامان اللہ پامان اسلام علیکم داری وعلیکم السلام ہاں کمال بچے کور کیوں کتے ہوتا سو دل تک ناس کی خیر شا کمال بچے بس کور کی میں کتے تاس پر میں سے ضروری خبر ہم کور غشتا لہ وایا وایا بچے سے چل لے کاکا جی دی کور طرف تلاڑو ما آگئی سر ملاقات ہمو شو وعدہ تیارے وغیرہ ہم شروع دے وعدہ سلمی سر ملاقات ہو شو نو ډیر خدیو کو هغه پسنګ تیارې څنګه روان دي تیارې خو ماشاءالله ډیر زبردست روان دي بس هغه نور چې کم والا کانی وي سر کشر نو هغه شعر یو بل هغه مشرور وی چې را کار مار نه کوي مې زه خیر دي کمال بچي غردا نتا د تریو امانت ته او څنګه چې زه د تا خیر ساتم دا سه ته د غي خیر ساته صحیح دی سو کمه به شه خونو بچی نه نه سم نه بس ما تر نه تاسو هم کو هغه ما تدا سه سونه وی چې الحمدلله وچر سه پورا دی خدا جی ما تاسو سره یو خبره کول غواه وای وای بچی وای خوشاله موقع دا او شهری دیم ناستو ای سب پروگرام مرګرام تیارې کو نو ما وی چې موږ لکه دومره مال دولت هم دی یو پېسټل ما چې تاسو ما تا خسته به وعدہ دے کا نا سڑے پکے ہوائی فائر وغیرہ کی نو نا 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 کمالا بچے نا نا دے دی اجازت نہ تا تے در کے ویشم ز او نہ بل چا تے زوار کے ویشم تو خو یو تعلیم افتہ بچے تے دا خبر کے دا پستل خبر کے لار شپ دے پستل اغت سوالا اغت س کپڑا جاما پی والا زان تے پس جاڑا ز پدی باندې هوائی فائرنگ کوم سو چا باندې ډس خو نه کوم بل ته ماچا د لری ز پر ډس خو کیم نه ما چې تاسو ماته و خسته و نو خو بچی تا ته پته دا چې هوائی فائرنگ منه ده بند ده او د تا دې تا دې تماچی نه اوتی ګولای د چا ژوند ختمه وی شي یاره د عزیز پچا باندې غډز نه کوم هوائی فائرنگ به کوم بل دا چې مشتر دومره
مال دولت ته اپروچ ته قانون خو موږ سم نشي کولې بچي دغه دا مطلب نو شو چې ته په پستل والا وای فایرنګ په کوا ته یو تعلیم یافته بچي ته داسې خبرې کې عجیبه ده کمال بچي تا نه ما دا ته وکونه وا ته په دې باغ کې لګو ګرځ راو ګرځا او لګ فرش شه خیر دې زر اعظم صحیح ده جی زی تاسو راځ خدارت ہوئے کری والا سہ صورت حال دے سہ جوان دے روان دے خیر دے شکر تا نہ باور دے استے کے سہ مزے دی چرچی بس ہسٹر کے مزے او چرچی دی بڑا بس خسر کے جوان مڑا دا ہوتا سو جیل تے کلی کی ادے کھڑو خورو او خور دے ہو کی پاتی کی بالکل صحیح گد اللہ بس خوشی گڑ دا کلا شکار دا کلا سکا لوئی سڑے شو خور یا عادتوں نہ در نو نہ وتل خاطر تے پتہ چ پدی عادت پانی ما تا غصہ راضی مڑا 2 روپے سو گڑ دا چلر دا کی مڑا مون منٹی دے سوارے کی تیسا مطلب 2 روپے ارے کتا دا خبر سنگیو کمڑا خپل اوقات تو گرو دی خبر تے دی گورا نتا خبر او کا سب دی اوقات ایمانا ارے کا فضول خبر مکو گرے خا ای مطلب دانا ستا سر کینا سم تو دی غلطی خبر شروع کی دی غلطی سو تی بے چاسو کی تی یہ سچے ما تو غلطی خبر مکو گرے ظاہر سچم تا کی سو ما نہ غلط خبر تا ہوگی کما ہوگی ما پتہ کی غلط خبر کڑی تا تو ما دادت مکو تبیا خپل کار کے نو گپ نہ دے گئے دی دا گپ تے او تو ما ته اوقات باندې مراله ما خاندان ته پکې ورسی دي سبا ته سبا د اوقات بس بیا درته ویم دا خوله دې بند کې په والله کني دا خوله درته بندوم ها دین مونږ نه یریو ها ته ما چې ما مونږ نه دې مونږ نه یریو تاسو شو یار دا ہمارے رغت غلطی ہو کہ دا جی کمال بچے دا دی سوکو دا جی دا مانا بچے عظیم خان بچے دا دا شمشیر خان بچے عظیم خان جاہل دا دی سوکو دا جی دا ہمارے غلطی سر شما ہو دا نا گوشتر خدا دی مانا شو جاہل تا ما پوی کرے می چی دی سی جنو نا منی شا دادی ماں معاف کئی مانا غلطی ہو شو دادی دا دینا دا خدا چھ زب دا قانون دنیو نمخ کے زد تا خاتم کم نو دا دادی دادی ماں دا دا سنا فرمان علواد نا نا علواد خدی دادی ایمانا غلطی ہو شو ماں یوزل ماں بچ کئی تاسو بس د دینه دا خدای چې زه تا قانون ونیسی او پانسی کوي دي چې دا غینه مخکې تازه ختم کم نو دا به ډیر قوی یا الله شکر دی ولی کماله بچه ولی دا جی ډیر خراب خوب میولې دو ما ته نه پته لګی تاسو خبره صحیح وه تاسو نصیحت پانه حمل کول پکار دی بچے لگ زان نار مکا خیر دے خوبون اکثر چھ کمی اغا صحیح نہیں وی تا جی مدیر اللہ تعالی شکر گزار یما چھ دیر صحیح ہن دیر صحیح اتا سو خبر ما تا اللہ پا کو شیلا واقعی نا وصلہ دیر خطرناک شیوے او سو بے انشاءاللہ لن پس سیدی سو نزان لرے ساتا ما ناجی اگر وعدہ ٹیم خوم دے خیر سرے رانی دو دے ہم جیزا بزان تیار کرنا آوہ تو زان داری تیارے ہوگا بچے آل تا بلا اٹھتا سکی نہیں صحیح دے بچے سکی نہیں پیارا لالا جی ڈولائی خواسی ندر اگلی زا چلو گنے اٹھتا وہ ڈسا ہوگا نا تپا کیا گوری ہاو یار دا جی سٹڈی میں خیر سر بس لگا پاتے دا ما وچ سٹڈی کمپلیٹ کما نو بیارہ سے مدد تے کسا پل بزنس شروع کما او تر بورانو من دے خیر سر ماشاءاللہ ڈا تو زور ور کڑے دے کھیڈے جی شروع کڑی دی دا جی دا جی ہولے دا جی دا سو جدا بچے ڈاکٹر تک پورا سا راسا دا جی جتا دے گاڑی تے بوتما راسا موبائل سے شو بچے ڈاکٹر تے پورا سا یو میں جائیے میں اگاڑے مچ خطے وغے بنن کار راضی کنا ہلو الک اگاڑے دل ترو با سد داجی گولی بانی لگی تو شابا ز
زر کوا داجی رازا نا شکر دے داجی چلا پاک مو زندگی بچ کا جزڑا پزے باندے پلا سو لگی دی اخرے چ پزڑا نہیں لگی دی کنی تا سرون کے خوشن پاتی او زڑے خوشحال ام داجی چتا اللہ پاک نے وسن دی گجی السلام علیکم وعلیکم السلام گجی وسنگ گئی ترگرانو کی نہیں رازا کینا کینا مخدے پاک دے لو فضل کو کینا کمالہ بچے ما منے کوئی چ دا اوہی فائرنگ مکہ ہوئی بس داجی زما غٹیم کینا پوی دما کما کلو مو کاغا جی دا میرا وست وسہ پ زمانت دا دلگانی دا دو دلاسا دئی تما وے چ دز مکہ ہوئی اوہی ڈا دے مکہ ہوئی دا خادی برا منا سے خراب تورا بکئی او چ چا منا نہ بس کا خپل کار یو کو پتا سے دا زخمی کئی بچے بس دا دی تا بچ وی لے چھ خدے پاک لو پکار د او دنن نہ پستا سو پس سمجھ کرا لو چھ اوائی فائرے خطرناک خطرناک فی مکوی ز صحیح ش کاکا وا دو خاص سارو کھڑو کدی ڈدو پ دیبو نن نہ پس ڈھان تو